الرحیم. په دې لیب کې به موږ کوو د انټر ویلین راوټینګ دریمه طریقه چې ده کنه. انټر ویلین راوټینګ third method چې دی هغه layer 3 switch دی، switch virtual interface. د هغې طریقه دا ده چې ویلین به موږ الریډي جوړې کړي دي. ټیک شو. اوس د دې ویلین یو بل دپاره د کمیونیکیشن دپاره به موږ layer 3 switch راوالو. layer 3 switch ته ملټي layer switch ورته هم وایي. د دې هر یو ویلین دپاره به موږ یو ډیفالټ ګیټوې دپاره لاین بوزو. layer 3 switch دی، دا زموږ سره steps دي. په layer 3 switch کې به موږ ویلینې کریټ کو. ټیک شو. لکه زموږ سره ویلین 10 دی، 20 دی، 30 دی، هر څه چې څومره ویلین دی د دې لپاره به ویلین هلته کریټ کو. بیا به کریټ سویچ ورچوال انټرفیس، سویچ ورچوال انټرفیس به موږ کریټ کو. طریقه به موږ زده کوو وروسته. بیا به موږ اکسس پورټ، دا زموږ سره د 10 دپاره اکسس پورټ دی او دا زموږ سره د 20 دپاره اکسس پورټ دی. او لاست څلورمی سټپ چې دی آی پی راوټینګ کمانډ به موږ ورکو، ځکه چې layer 3 switch by default د layer 2 switch په شانتي کار کوي. نو چې کله موږ آی پی راوټینګ کمانډ ورکو ګلوبلی، نو دی د layer 3 switch هغه کار هم شروع کی. ټیک شو. اوس دا کار به کیږي څنګه؟ اوس راځو. اوس دا کار به په دې طریقه کیږي کنه چې زموږ سره په تیر شوي ویډیو کې موږ الریډي دا ویلین جوړې کړې دي. ویلین 10 دا هم د ویلین 10 په دویم سویچ کې، دا ویلین 20 دا ویلین 20 او دا دوه پورټس د ویلین 10 دي، دا دوه پورټ د 20 دي، دا دواړه او دا د 10 او دا د 20 او دا یو پورټ چې دی دا پکې زموږ سره دغه دی، دا ټرنک پورټ دی. ټیک شو. دا موږ الریډي جوړ کړي. د دې لپاره چې کله موږ انټر ویلین راوټینګ کوو، دریم میتھډ زموږ سره دا سویچز ته به لاړ شو. layer 3 سویچ زموږ سره دا سویچ دی، د دې نه به دا یو سویچ چې دی هغه موږ راوالو. ټیک شو. اوس زموږ سره کو فرض که څومره ویلین دي دومره به موږ له پاسه کنیکشنز بیایو. لکه سپوز موږ ګورئ په دې کې 10 نمبر او په دې کې 1 نمبر، دا به زما سره د ویلین 10 دپاره ډیفالټ ګیټوې جوړیږي او په دې کې مې 11 راواغستو او د 2 ته دا د ویلین، دا اوس ګورئ دا د ویلین 10 ډیفالټ ګیټوې به راځي. ټیک شو. او دا به راځي د ویلین 20 ډیفالټ ګیټوې به راځي. ټیک شو. دا یو د 10 ډیفالټ ګیټوې شو او یو د 20 ډیفالټ ګیټوې شو. ټیک شو. نو دا لږ هایلایټډ کړم، دا د 10 ډیفالټ ګیټوې شو او دا چې دی دا زموږ سره د 20 ډیفالټ ګیټوې شو. اوس دا کار به کول څنګه غواړي؟ په دې ځای کې په دې layer 1 او په دې سویچ 1 او سویچ 2 کې زموږ سره ویلینې الریډي جوړې شوي دي. تاسو ته زه وښیم. همدا سیم کار به موږ په layer 2 کې هم کوو. شو layer 3 سویچ کې هم کوو. شو ویلین بریف خو فرض که موږ ووایو که نه، نو زموږ سره ګورئ 10 ویلین دی او دا پورټس ته اساین شو، 20 ویلین دی او دا پورټس ته، او 99 ویلین ته موږ پورټس نه دي اساین کړي، هغې ته مې اساین کولی شو. او دا څنګه کیږي؟ دا په تیر شوي ویډیو کې ما کړي دي. اوس به موږ layer 3 سویچ کې به څه کار کوو؟ اولنی کار به layer 3 سویچ ته موږ لاړ شو. دا زموږ سره layer 3 یا ملټي layer سویچ ورته هم وایي. دې ته موږ لاړ شو انیبل کنفیګریشن ټرمینل، دې له به نوم چینج کړو. نوم ول موږ ورکړو D1. ټیک شو. بیا پکې ویلین جوړ کړو. اولنی کار زموږ سره دا دی چې ویلین 10 به جوړ کړو. نیم سټوډنټ ایگزیټ. ویلین 20 به جوړ کړو. نیم سټاپ ایگزیټ. او ویلین 99 به جوړ کړو. نیم نیټیو ویلین. ټیک شو. دا ویلین سمپل سمپل ویلین موږ لاندې جوړې کړي. دویم کار به موږ دا وکړو که نه چې کوم دا F01 پورټس دی، F01 پورټ په د ویلین 10 ته اساین کړو. دې لپاره به انټرفیس F01 ته لاړ شو او هغې کې به ورکړو چې سویچ پورټ موډ ایکسس، سویچ پورټ ایکسس ویلین 10. ټیک شو. دا پورټ ما 10 ته، ځکه چې د 10 ډیفالټ ګیټوې په دا جوړېږي. بیا به ایگزیټ وای. اوس دا یو پورټ چې دی که نه، دا F02 وال پورټ په د ویلین 20 ته اساین کړو. دې لپاره به انټرفیس F02 ته لاړ شو او سویچ پورټ موډ ایکسس، سویچ پورټ ایکسس ویلین
20 دا موږ 20 ته اسان کړو دا 20 ته اسان شو دا 10 ته ویلین جوړ شوی پورټس اسان شول اوس به موږ سویچ ورچوال انټرفیس جوړو دریم سټیپ زم سره سویچ ورچوال انټرفیس سویچ ورچوال انټرفیس مطلب دا دی چې فزیکل انټرفیس دا دی به ورچوالي نو ورچوال مطلب دا دی د ویلین 10 د پاره نو موږ به شو انټرفیس ویلین 10 دا 10 چې دی کنه دا اوس ورچوال انټرفیس شو ٹھیک شو دا زم سره څه شو ورچوال دا 10 ورچوال انټرفیس نو دی ورچوال انټرفیس ته موږ ننوتو او آی پی ایډرس په ورکو 192.168.10.1 255.255.255.0 او نو شټ ډاون بس دا زموږ سره دا چې کوم 10 دغه د 10 ویلین د دې لپاره موږ سویچ ورچوال انټرفیس جوړ کو 10 بیا د دې نه وروسته به موږ د 20 لپاره هم یو ورچوال انټرفیس جوړ کو د 20 انټرفیس ویلین 20 دا سویچ ورچوال انټرفیس جوړ شو اپ شو آی پی ایډرس په ورکو 192.168.20.1 255.255.255.0 او نو شټ ډاون ٹھیک شو درې کار زموږ سره وشو ویلین جوړې شوې دا انټرفیسز ویلین 10 ته اسان شو د انټرفیس ویلین 20 ته اسان شو دریم چې سویچ ورچوال انټرفیس جوړ شو د 10 د پاره ورچوال د 20 د پاره او وس څلورم کار دم سره دا چې په ګلوبل کنفیګریشن کې به آی پی راوټینګ کمانډ لازم نه ورکوم او زور کما چې شو آی پی راوټینګ ټیبل ماته واخه نو که تاسو وګورئ شو آی پی راوټ چې ما کله وکړو کنه نو راوټینګ ټیبل زما سره ام ټی دی بالکل پکې څه نشته خو په ګلوبل کنفیګریشن کې چې کله موږ دا کمانډ ورکو کنه چې آی پی راوټینګ کمانډ څنګه موږ ورکو نو دا به راوټینګ شروع کو اوس موږ شو آی پی راوټ ورکو وزم سره ټیبل راوخاره شو ګورئ د 20 لپاره ورچوال انټرفیس 10 جوړ شوی 20 جوړ شوی او د 10 لپاره 10 جوړ شوی دا کار به موږ وکړو په دې انټرفیس کې اوس ګورم یو کار اوس په دې کې پاتې پر لاندې سویچونو کې چې دا F010 چې کوم دی دا به 10 ویلین ته ورچول غواړي کوم یو کنفیګریشن ټرمینل ته بلاړ شو دا یو انټرفیس F010 انټرفیس F010 ته به موږ لاړ شو ای کې به ورکو چې سویچ پورټ موډ اکسس سویچ پورټ اکسس ویلین 10 دا زم سره د 10 ویلین پورټ شي دا بن کو په دې سویچ کې دا F011 چې دا به 20 تور چلو غواړي په دې سویچ کې به F011 enable configuration terminal interface F011 switch port mode access switch port access VLAN 20 دا په 20 ته assign کو اوس دا پورټ او دا 20 ځکه چې دا د VLAN 20 لپاره موږ ډیفالت ګیټ وی جوړ کړی دی او دا 10 لپاره اوس چې کله دا سپینینګ ټری پروتوکول خپل کار پوره کړي دا اورنج کلر چې دی اصل کې سپینینګ ټری پروتوکول رن کیږي نو زمونږه ټپالوجي به بالکل کار شروع کی ٹھیک شو اوس ګورو چې کمیونیکیشن کولای شي کنه شي نو دا ایره لپاره به منګه یو پیکټ راوالو ٹھیک شو د 10 نه 20 ته کمیونیکیشن وګورئ ان پروګرس فیل اول فیل راځي پیکټ ټریسر کې خو تاسو به تلک صبر کو چې دا ټپالوجي از دکی دویم کې څه شو سکسسفل شو سیمولیشن کې وګورئ پلی کا د 20 نو پیکټ د ترازی د 20 ډیفالت ګیټ وی دا دی نو دی بیا په دې طریقې برزي ٹھیک شو په دې طریقه باندې بر لاړ شي دا سویچ چون کې راوټینګ شروع کړي دی به دې تراولېږي او 10 ته راشي اوس 10 ته چې کله پیکټ را ورسېدو کنه دا 10 دی نو دا پیکټ اوس اکنالجمنت لیږي اکنالجمنت په ولېږي هغه په دې ډیفالت ګیټ وی د 10 ډیفالت ګیټ وی دا دی په 20 به واپس راولېږي او سیستم ته به راورسي ٹھیک شو نو دا زم سره د انټرویلین راوټینګ دویمه طریقه ده په دې کې موږ هر څومره ویلین چې د یو بل سره کمیونیکیشن کولای شو دا زم سره طریقو چې د سویچ ورچوال انټرفیس with layer 3 switch په دې کوز دا چې زم سره دا ویلین چې دی کنه دا به د بهر کو پرس کچته نور نتورک کینه دا ویلین باغه وسره څنګه کمیونیکیشن کوي نو په نیکسټ ویډیو کې موږ هغه کور
دې ځای نه به بیا شروع کړو.